دغه قدرمنو کتونکو د برنه د الک را پریوته او دا دې مړ شو وړي دا دغه پل باندې چې کوم بره کسان ولاړ دي تاسو وینئ چې دا برنه روغ ورځېده او دغه ولاړ دي بالکل په غاړو غاړو ولاړ دي نو وختي مو د خلکو ویل شیرا تاسو دې د نه خوښې دې نه منله جنګل دا څوک یار دا څنګه چلو شو ها دا څوک و دا دا اٹک پول چې کوم دی ایا کې چې وته کومه کنټینر جوړی کړی دی تاسو دا کته شه اگر چې پیره کسان ولړ دی یو کس پکې جون دلا سو ورکو اجي دا څه چلو شو دا کوم ځای را پریوتا دا کوم ځای را پریوتا اگر غر څه کوي نور دی وش نور کسان هم گیر دی دا تاسو دې زه ټک پول چې کوم لاندې څه دا هغه دا حالت تاسو کتی شي او که د پاکستان تحریک انصاف چې کوم لانګ مارچ دی نه کارکونان په ګڼ شمیر د خیبر پښتونخوا راغلی دي خو دا اوس وګوره دا کسان هم دې کنټینر کې گیر دي دا یا به تاسو ښکاری دا کنټینر پر دې خوا کولو باندې کوم کرنچ ودی اړم کړو دا هغه شاته دا کسان گیر شوی دي هلته کوم دغه وینه تاسو دا کسان هم گیر دي وخت کې دا دوه کسان چې کوم دي دا نور هم گیر دي نو دا دلته کې دی وخت صورت حال دی ها ا دې کس څه پته لګي دا څوک و دا دا څوک تي شي دا کتون کو دا کسان اوس چې وو پیچ کنټینر دی خو کړی شي او کم کرنونه چې راغلی دي چې هغه دا کنټینر دغه ځای نه اخوه کی د تاسو ګوره دا دوه کسان چې کوم دي دغه ځای کې ختی دي د یو په سر باندې پټکی یې تړلی دی چپوټی او بل کس پکې بیخي ګیر د خپې نښتی دي دلته کې کارکنان چې کوم دي ولاړ دي خلک کوشش کوي چې یاره دغه کسان دې ځای نه محفوظ وباسي دا دا وینې دا دا تقریبا درې کسان دي یو دا کوم کس دا تاسو وینې دا دیو دا جاړي جڑا په حالت کې دی یو کس ولې تسلی ورکي او بل چې کوم دی هغه دوه چې کوم دی هغه پټه په باندې نښتی دی هغه بالکل خوځیدي نشړق نه وای داخله کو د دوی څه تماشا کوي او څه چې کوم دی دغه ځای کې کوشش کوي چې دا کسان د غزا نه وباسي مشکل صورت حال دی یو کس پکې جون دم دلا سور کو امه د غزا نه بر را پری وته اپا دی غاړه باندې ولاړو او چې څنګه کنټینر له اغې د اغړه خا دیکه ورکړه دا غې نه پس دغه دیکه سره دی کنټینر دیکه سره د غالک لاندې اون دې کانو لراغه کانو تاسو وینئ او بالکل پټکی باندې د غالک جون دلا سور کو دا د پاکستان تحریک انصاف لانګ مارچ دی چې د اسلام آباد په لور روان دی او دی وی چیرې مونږه موجوده حکومت چې کوم دی د لاسپوڅي حکومت دا مونږ نه منو خو خبر دی هتر اور سدا چې دی وخت کې پکې یو کس جون د لاس ورک او تقریبا درې کسان چې کوم دی دغه مشکل حالات کې اوس دی وخت کې گیر دی زخمیان چې ویم دی قدرمنو کتون کو دی یو کس نه خبر هو دا دا خو وتا اوس تا په فوټو چې ښکاری دا زخمی شوی دا نو ډېر د مشکل حالات سره مخ دی دا اوس دا خلک وی چې را دا کسان مونږه په ست طریقه باندې محفوظه رو باشو او دا صورت حال دی وخت کې مشکل شاهکاری دی دا اوس کوشش کیږي چې را د اغړ کنټینر چې کوم دی لری کړی شي کرنون راغلی دی او کرنون وا دغه ځای نه دا کنټینر خو ټیک ټاک طریقې سره وبا شنو الی با دا الکان چې کوم دی دا ځوانان دا به دغه ځای نه وزي
کتون کو دی وخت چې وسره دا کم دوه لکان تاسو وینئ دا نو دی کوشش کوي چې موږ دا لکان نو بسو کو دی پخپله د دې پل په دې غاړه باندې ولاړ دی او امکان دا سي دی چې کله حالات ګډ وډ شو نو چې اونکه امکان د خدای دینه کې خو د دین را پریوتو خطر ده ځکه چې دا غاړه دا اولانې تاسو وینئ دا بیا لاندې پل د کانو لاندې دا ځمکه دا په کانې په هغې باندې نو دا تاسو د حرکت شئ یو کس چې کوم دی هغه دې نه په محفوظ حالت کې ووته دا دی دا وینه تاسو